Oameni cu adevăr, pentru că și lui. Albătă, muhtaram inginer se Sultanjan Kejriwal, شاعر بسیار پرسیده و امکار برنامه تلویزیونی نوید هستند که مفصل سیاسی هم هستند و شما در این هفته که گذشت تقریبا سی مرتبه از طریق تلویزیون ملی افغانستان در رابطه با انجینیر سلطانجان کیجریوال برنامه های متعدد را تماشا کردیم که در رابطه با اشعارشان کتابهایشان صحبت های ما خوشحال هستم که شما را در کنار خود همیشه دارم و خداوند یک دقیقه خواب شما را دیر نکند. دیر و درانو دوستان و خواهین و رونو السلام علیکم دوست کریم شهی او بخیر. ز دخترم غوث زرمی سیده چه در دی پخوان ایتیجنما او دزوانی در وقت ایتیجنما او در حد زدی چه در رحمه افغانستان در وقت او بیاد در میزون سر او و مختلف ساکو که در افغانستان در خلق و در بیناوی و در حقوی در زوانی در جولخ پا حق در پیر کردی پورا پورا اونگا برسی اشنایی درو تو څوک چې کار کاندي نو حتما به تکلیف او کړاو سره به مخامخ کېږي، زحمت سره به مخامخ کېږي. او څوک چې کار نه کا هغه دپاره هېڅ کړاو نشته. هېڅوک هغه ته بد نه وایي، هېڅوک هغه ته جزا نه ورکوي، هېڅوک هغه په زندان کې نه اچوي، هېڅوک هغه ته نه وایي چې داتا دا چا خبره چې د یوې انساني دپاره مزایمت نه و لکه ځکه هغه په هېڅ کار نه دی. خو په څېر چېرته موږ او تاسې د انسان په صفت د یو ټولنیز رسالت د وجې د ستونزو د حل لپاره د خلکو د پوهاوی لپاره او د دې لپاره چې هغه ستونزې او مشکلات چې د انسانانو د ژوند هره برخه تهدوي د هغې د منځه وړلو لپاره هلې ځلې وکړو، نو ضرور ده چې زندان ته به مځئ، بدرت هم درته ویل کېږي او ناستا به واورئ او مختلفې جزاګانې به ګورئ، ځکه چې هغه څوک چې د هغوی منافع ستاسې د رښتیا ویلو په سبب باندې له منځه ځي هغه به تاسې باندې رحم نه کوي. زه ډېرې خبرې نه کړم د غوث زرمي صاحب راتګ ته چې دلته د خپلې کورنۍ سره یو ځای شوی دی، بیا بیا ستړي به شوی یم، اخره ځای ورته وایم او امید لرم چې که زه به خار کې چې د هغه موږ او تاسې ژوند پکې کړو دی خوشحاله ژوند ولري. خو یوه وړوکې پیشنهاد هم ورته لرم، یو وړاندیز هم ورته لرم. هغه زلمی صاحب زمونږ په ټولنه کې یو پېژندل شوی شخصیت، خصوصا وروستي کوم کړاوونه او تکلیفونه چې دی ورسره مخامخ شو، نو د جهان ټول لیکوالان، شاعران، هنرمندان، سوسیالستان په هغې وپوهېدل او د غوث زرمي د نوم سره که چا نوم لیدلی ما هم اشنا شو. نو داسې څوک لکه غوث زرمي زه فکر کړم چې په دغه ښار کې زمونږ او ستاسو لپاره ډېر کار کولی شي، هغه به څه وي؟ د مخکې یوه ښه خبره وکړه او هغه دا وه چې موږ په نومونو باندې سره تېر شوي یو، کله وایو چې شیعه دی، کله وایو چې سنیان دي، کله وایو چې پښتون دی، کله وایو چې تاجک دی، کله وایو چې هزاره دی. نه پوهېږم چې دا نومونه به زموږ دپاره څه ګټه ورسوي، دغه به زموږ مشکلات تر کومه حده پورې موږ ته حل کړو. زه داسې وایم چې که چېرته محترم غوث زرمي صاحب په دغه لاره کې یو قدم پورته کړی وي، نو زموږ ټول فرهنګیان، هنرمندان او هغه کسان چې واقعیا د دغو نومونو نه د دغه پیسۍ یا نفرتونو نه واقعیا نفرت لري، هغوی په ځان باندې راپوه کاندي او یو داسې تدابیر وسنجي په لیدلې توګه چې زموږ تر منځ فاصلې کمې کړي. له بده مرغه زموږ په تلویزیوني نشراتو کې موږ ته څه نه وایي چې مخالف ته څوک نه وي، کله چې مخالف نه وي نو انکشاف نشته. مگر هغه مخالف چې موږ تکمیل کړو، هغه مخالف چې
زموږ دی په بیا او هغه او هغه مخالف چې موږ سمې دا همیشه خپل یو به وي نو که چېرته ته وکړې چې زموږ د فرهنګیان سره راټول کړه نشرات چې لري د دې زمې راغلي افغاني مجلې ته وکړې چې موږ څنګه له تاسو برابر کې چې پاتې شي کوم یو بل ته نږدې شو او په خپلو ارزښتونو باندې وویلو دا به زما پیشنهاد دي دلته او که زما ته وسې در ته وکړي چې زه په خپله برخه کې دلته خپله همکاري د وسې نه او زه یو وړوکی شعر لرم چې رښتیا درته وایم جناب فاروقجان چې ما ته تلیفون وکړ د یکشنبې په ورځ باندې مې له موږ کومه غونډه درلوده دا دې نه وروسته دا شعر باندې تللی وروسته دا په مخته هغه غونډه رامنځته شوه چې موږ اشاره وکړه چې دا هم څه خبره نه وه نته ګناهونو مختصب یم نه قاضی یم نه پیر یم نه پیر نه ملا یم نه صوفی د تلوتونو یم نه د ریاکارو پیشتمام نه مقتدی یم زه د رڼا شی د تیارو حل د چا قاتل نه یم زما منظور ته تاسو ته دینه چې دا شی ماته دی زه د رڼا شایې د تیارو حل د چا قاتل نه یم زه په وینه نه یم تو مدینه زه په وینه نه یم زه په وینه تو مدینه دی وایم زه د رڼا شایې د تیارو حل د چا قاتل نه یم زه په وینه نه یم زه په وینه کومه تیما سر زمایا گیدئی سر زمایا گیدئی ده من چا سجدی ده دور ندئی زده که منصور ده عدل حق لویا حسکی ما نشت زماز رکی وسوسا ده دوزخ نشت نشت زماز رکی وسوسا ده دوزخ نشت دئی زده خلا کور کیم لوی شوی جنتی ما سختری سختری کلیوان ده خرابات ده درم سر بانده سختری کلیوان ده خرابات ده درم سر بانده ده افغان ظلمیم ده افغان ظلمیم ده ظلمان خراباتی ما بورمواتان شاد روزی او دغاو زمین ته کبیان سری کشو وای ما او هیله لرم چې خوشحاله په هغه وخت کې موږ تاسو سره ټول وخت کې ولرو ډیر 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 مننه ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه Gracias.